السلام علیکم دوستانو. الله دې وکړي چې تاسو ټول ښه یاستئ. ورځ به مو په خیر پیل کړې وي. راځئ چې دا نو لومړی سبق لومړی لیسن نن ورځ شروع کړو. صحیح ده؟ لومړی لیکچر دا چې دا the differences between arithmetic and algebra. د arithmetic موږ ته پته ده چې الجبرا په mathematics چې دا څلور مین پارټس دي. اول چې دا arithmetic algebra، دریم چې دا geometry، څلورم trigonometry. صحیح ده؟ trigonometry څلور مین پارټس دي د الجبرې: arithmetic، algebra، geometry، trigonometry. موږ چې دا په دې سبق کې لومړی لیکچرو کې به فوکس زموږ په الجبرا باندې وي. نو د الجبرې او د ارثمټیک ترمنځ یو څو مهم فرقونه، مهم ډیفرنسز کوم دي. صحیح ده؟ په دې ویډیو کې تاسو سره درې مهم ډیفرنسز شیر کوم. هر ځای کې په استعمال راځي کې تاسو نه څوک پوښتنه کوي چې د ارثمټیک او الجبرا ترمنځ کوم فرقونه دي. صحیح ده؟ نو راځئ چې لومړی فرق دا ده کنه، ارثمټیک کې موږ عددونه وایو بغیر له سمبل نه خو. صحیح ده؟ ارثمټیک د ارثمټیک سټوډنټ نو هغه لیکي 3، لیکي 5، لیکي 9، لیکي 200. صحیح ده؟ دا رقم لیکي. خو که چیرې د الجبرې سټوډنټ وي، صحیح ده، د الجبرې هغه سمبل هم ورسره شو کوي، لیکي پازیټیو 3، نیګیټیو 5، پازیټیو 9، مثلا پازیټیو 200. سمبل لومړی ډیفرنس دا د سمبل ده. صحیح ده؟ په ارثمټیک کې عددونه چې کوم دي، کوم نمبرز چې دي بغیر له سمبل نه شو کیږي، او په الجبرا کې چې دا هر یو عدد چې دا د یو سمبل سره شو کیږي. صحیح ده؟ لومړی ډیفرنس دا و. دوم ډیفرنس ته راځو. که چیرې د ارثمټیک سټوډنټ وي، ټول ارثمټیک کې که تاسو هغه نه پوښتنه وکړئ نو هغه چیرې کوم x y z یا a b c همداسې نور. صحیح ده؟ دې ته څه وایي په انګلیش کې؟ variables. ارثمټیک کې variables نه استعمالیږي. صحیح ده؟ کوم ځای کې به هم تاسو ونه ګورئ چې 2x، کوم ځای کې به ونه ګورئ -3y. صحیح ده؟ ارثمټیک نه استعمالیږي. خو په الجبرا کې که چیرې تاسو راسئ، الجبرا کې تاسو کولی شئ x استعمال کړئ، y استعمال کړئ، z استعمال کړئ، څه مو چې خوښه وي استعمالولی شئ. مثلا 3x، مثلا 4y، مثلا 20xyz. صحیح ده؟ دوم ډیفرنس یې دا و. زه لږ بورډ صفا کوم، نوټس در سره واخلئ. صحیح ده؟ راځو دریم ډیفرنس ته. صحیح ده؟ دریم ډیفرنس دا ده که نه، ارثمټیک کې کوم سوالونه چې نه حل کیږي هغه په الجبرا کې په اسانۍ سره حل کیږي. صحیح ده؟ with the help of formulas. صحیح شو؟ Those questions that we cannot solve through arithmetic, then we make use of the algebra. Using the formulas of the algebra will help you a lot to kind of solve the question, to overcome the problem, okay, the given problem, through the help of the algebraic formulas. algebraic formula په واسطه باندې هغه کوېسچن حل کیږي کوم چې په ارثمټیک کې نشي سولف کېدای. دا و درې مهم ډیفرنس. څلورم ډیفرنس راځو. څلور ډیفرنس ته هم. صحیح ده؟ ارثمټیک چې ده دا کمپلیټ ده. صحیح ده؟ ارثمټیک کمپلیټ ده. یو څو موضوعګانې دي پکې نور ختم شوی ده، نور شي پکې اضافه کېدای نه شي. خو که چیرې موږ الجبرا وګورو، الجبرا چې ده انکمپلیټ ده. صحیح ده؟ که چیرې موږ او تاسو کوشش وکړو، نور کوشش وکړو، نو یو نوی شی پکې اډ کولی شو، نوې موضوع پکې منځ ته راوړی شو، نوې خبره پکې اضافه کولی شو. نو دا و څلور مهم ډیفرنس د ارثمټیک او د الجبرا ترمنځ. نو
I hope you got this lesson, you understand it completely. انشاءالله چې تاسو په دې سبق باندې په مکمل ډول سره پوه شوي یئ. څلور ډیفرنسو د ارثمټیک او د الجبرې ترمنځ بار بار تکرار کړئ، انشاءالله درته یاد به شي. که چیرې دا ویډیو مو خوښه شوي نو ضرور زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن پریس کړئ او تر څو تاسو ته زموږ ټولې نوې ویډیوګانې په وخت سره در ورسیږي او خپل میتھمیټکس امپروو کړئ په کم وخت کې. نو دا و زموږ د نن ورځې لومړی lesson, differences between arithmetic and algebra. نو تر بل راتلونکي لیکچر پورې الله تعالی مو سپارم، خپل ځان خیال ساتئ. الله حافظ.